چې جانه یو مقابل د سونه وای چې د بیا عدالتي وکړه هغه خپل خلکو تراپی وکړه او بالکل نو انصاف مو وکړه عدالت مو وکړه نو ځکه هغه بل طرف په ډیر ورین تندي باندې دا خبره ومنله بالکل چې د فیصله دا د خیر فیصله و دا فیصله دا حاجی صاحب ستاسو په اجازه باندې زموږ د خبرونې وخت هم نږدې شوی ده درنو لیدونکو حاجی صاحب په دې وروستۍ خبره کې هم داسې یو خبره وکړه چې د دوی ترمنځ یو باور و یو باور و او هغه ژمنتوب و چې هغو خلکو په حاجي صاحب باندې باور لاره او حاجي صاحب ته یې مچلګام ورکړه په راتلونکي کې هم کېدای شي همدغسې خبرې موږ تاسو ته وچېړو همدغه تاسو ته وچېړو چې څرنګه مچلګه واک اخلي غواړي او څنګه مچلګه اخلي او مچلګه هم په کاري ډول کېدای شي موږ تاسو ته وښیو خو زموږ د جرګې خپرونې وخت همدومره ده د جرګې خپرونې موږ وخت په ختم ده او تر بیا راتلونکي خپرونې پورې مو په لویه بخون کې خدای سپارم په مخه مخه زموږ لخوانه ستاسو ته د ښه ژوند غواړو ژوندي اوسېږئ جرګه په دغه خپرونه کې به نرخونه سمي کاری کې خودل ناغا بندل اداس نور پښتني ارزښتونه وپېژنئ زموږ د خلکو خپلمنځي غونډې او پرېکړې به وګورئ جرګه به څېړنیزې او بیړنۍ غونډه ولري جرګه به ستاسو د ستونزو په اړوند ستاسو مرسته لارښوونه کوي ستاسو تېروتنې ستاسو ستونزې او ستاسو جرګې جرګه ستاسو د خوشحالۍ او غوړېدلي ژوند لپاره جرګې ته ووایاست د جرګې څخه واورئ جرګې ټولو کارکوونکو ته سلامونه وایم سلام علیکم زه سلام وایم د خپل ستونزو په اړوند خپل پیغامونه ویډیوګانې انځورونه او برېښنالیکونه راولېږئ د جرګې خپرونې سره په ټېلیفون سکایپ او نورو مسینجرو نېغ په نېغه په خبرو اترو کې برخه واخلئ ټېلیفوني اړیکه ده 9 1 2 4 8 6 برېښنالیک دی JIRGA8 پښتو ټوني ټکی ټو جرګه خپرونه هره ورځ مازدیګر 4 بجې له 5 بجو پورې